سلام درنو لیدونکو، نن د بیان د ازادۍ ورځ وه. په افغانستان کې هم په تیرو لاسو کلونو کې د حکومت یو لوی لاس راوړنه دا بلل کېږي چې د بیان ازادي شته، او نن سبا خلک په قانوني ډول د بیان له ازادۍ څخه ګټه اخلي او خپل نظر څرګندوي. په رسنیو کې هم کافی اندازه باندې یا د سیمې په کچه په افغانستان کې اوس د بیان ازادي بې ساري بلل کېږي. حکومت ژمن ده چې دغه ازادي به نور هم خلکو ته تضمینوي ورکوي به، او لراتلونکو حکومتونو هم داسې هیله کېږي چې د بیان ازادي نور هم لاپسې خوندي او ډاډمنه کړي. په تیرو لسو کلونو کې ویل کېږي چې د بیان له ازادۍ څخه په مثبت ډګر کې ښه ګټه پورته شوې ده، او ډېر څه اوس ملت ته په آزاد ډول ویل کېږي، او ملت هم خپل نظر په آزاد ډول باندې څرګندولی شي. او د بیان د ازادۍ له برکته اوس ډېر داسې غیر قانوني کارونه چې دي مخه نیول شوې ده، او خصوصا په دې ټولنیزو رسنیو کې اوس دې مسلې ډېر پراخ انعکاس موندلی او ښه ګټه ترې پورته کېږي. خو تهدیدونه هم په وړاندې شته، او لا هم داسې ویل کېږي چې لږ تر لږه په رسنیو کې د بیان د ازادۍ خود سانسوري موجوده ده، او ځینې اشخاصو په تړاو باندې یا د ځینو مسلو په تړاو باندې یا د ځینو ادارو په تړاو باندې اوس هم په رسنیو کې په جرأت سره څه نشي بیانېدلی. خو تر کومې کچې پورې دغه ازادي خوندي بلل کېږي، او له 2014 وروسته چې دا اوس پکې روان یو څومره نوره خوشبيني موجوده ده چې دغه ازادي نه ښه ګټه پورته شي. په دې باندې نن په خبرونه کې بحث کوو. درانه میلمانه در سره د اطلاعات او کلتور د وزارت سلاکار جلال نورانی صاحب، بل میلمه هم په لاره کې د پښواک خبری اژانس مشر دانش کډوخیل صاحب دی. اوس په نورانی صاحب سره بحث پیل کوو. نورانی صاحب خوش آمدید. شما بعد از 13 سال تلاشا او ازادي بیان امروز چگونه میبینین ازادی بیان به کدام سطح وجود داره؟ به نام خداوند بزرگ و توانا و با عرض سلام به بینندگان بسیار محترم تلویزیون شما و کارمندان بسیار زحمتکش شما، خدمت شما عرض کنم که در 40 سال اخیر در افغانستان در حدود 6 یا 7 نوع ساختار مختلف حکومتی صحیح به وجود آمد، و که البته بسیاری از این نظام های بگویم یا رژیم ها یا این ساختار های سیاسی بعضش با بعض دیگر چنان زمین آسمان تفاوت داشت که واضح است که حدس میتون آدم بزنه، و یا ما و چشم خود دیدیم ما و شما که این رژیم ها دیدگاه بسیار متفاوت صحیح در رابطه با آزادی بیان و آزادی و دموکراسی در مجموع داشتن. عمیق قسم در این پنج شش یا هفت نظامی که خدمت شما عرض کردم، اگر رهبرا بگوییم یا شخص اول مملکت ببینیم در حدود 15-16 نفر حکومت داری کردن، در رأس دولت و حاکمیت بودن، و طبیعی است که 15-16 نفر میتونن دیدگاه بسیار متفاوت و نقطه نظرها یا برداشت های بسیار متفاوت در باری هر پدیده داشته باشن، نه تنها آزادی بیان. صحیح. متاسفانه من بدون از اینکه نام بگیرم که مثلا در کدام نظام چگونه برخورد میشد با آزادی بیان و دادن مجال برای مردم ما که تا هم افکار و اندیشه های خود اونمو رقمه که در قانون اساسی سال 44 اعلی حضرت محمد زاید شاه که یک هر افغان حق داره افکار خود با گفتار، نوشته، تصویر کنه. مقصودم هم عکس است، هم کارتون بیان بکنه. نظام های دیگه برخوردهای متفاوت داشتن همونطور که گفتم. اما مشخص در باریش سوال شما عرض میکنم که در نظامی که بعد از یعنی با آغاز حکومت موقت در افغانستان مستقر شد، برخورد با آزادی بیان و دیگر سایر آزادی های مدنی بسیار متفاوت با نظام های گذشته بود، یعنی بهتر از همه نظام هایی که ما پشت سر گذاشتیم بود. صحیح. بنابراین این طبیعی است که چون علاقمندی یا فرض میکنیم خواست
مملکت و موجود و زمامدارا موجود بود. بنابراین خوشبختانه در طول 13 سال ای یک راه انکشاف بسیار مثبت هم پیمود که البته ثمره از او اینمی رسانه های بسیار متعدد ماست که در افغانستان مطلقا به سابقه است و حتی در کشورهای همجوار ما در کشورهای منطقه که امیال به حمدالله مثل شما جوانای تازه نفس با تحصیلات خوب با شاید چندین صد و شاید هم با چند هزار نفر برسه اگر در مجموع مملکت که در کار رسانه است. یعنی شما میگید اراده سیاسی برای آزادی بیان وجود داشت به او خاطر یک ذره نهادی نشد؟ مطلقا. پس که دانش صاحبم احمد ولکو خراغلاس در تو میارم شریک باز بسازم. دانش صاحب تاسو دی بیان آزادی تپ دغوس یار لس کلونو منډو ترلو هڅو ورس سچډ ولورت ګوري څومره 65 ز شوی درښتیا معنا اول خو تاسو ته او تاسو درانه ملمه ته او تاسو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. دغه شک نسته چې په تیر دولسو یا دیارلسو کلونو کې د بیان د ازادي لپاره ډیر بنسټیز کارونه سوي. د بیان ازادي د افغانستان په اساسي قانون کې تجلیل سوي ده، غرض د رسنیو په قانون کې تجلیل سوي ده، اما تر یو حد پورې ستونزه او مشکلات شته. کوم چې تاسو د ولسمشر وروستۍ وینا ته وګورو، هغه په ډیر صراحت باندې وویل چې موږ تر ډیره حده پورې د بیان د ازادۍ د قوي کولو لپاره په افغانستان کې الیزه لیکړي، اما هغه تضمینونه چې هغه وکولای سي دغه ازادي سي د اوس افغانان لري دا وساتل سي او دا بیا نور څوک راځي هغه له دې سره لوبي ونه کی، دا شیان ډیر متضرر دي او دا د نوي رئیس جمهور بیا د ارادې پورې لري څغه څومره د بیان ازادۍ ته معتقد ده کوم یعنی سیستماتیک نه ده تاسو اوس دي شخص پورې لري بالکل منکه کوایو یعنی په تیر دولسو کلو کې یو پرتل او کوز فکر کوم یوازې ولسمشر اوس یو د بیان د ازادۍ د ملاتړ په وړاندې ډیر کلک ودرېد، اما خپل د حکومت ملاتړ په وړاندې کړی ملاتړ تر شای ودرېد د ملاتړ تر شای ودرېد او درسنې یو ملاتړ وک، اما خپل د حکومت کې څه کم کړی دی یا دلته نور خپل خو وې دي متاسفانه او غوی دی هم دغه رسنۍ لپاره دی هم دغه بیان د ازادي پر وړاندې ډیری داسې ستونزې او مشکلات جوړ کړل سي مونږ تاسو ډیری په سلګونو داسې بیلګې لرو. خو د خپل مس ډیر رسنۍ لري هم دغه کسان سي تصور کیږي چې د شپې ډول یا خاندي یا نه غواړي یا تریریږي د تهغه څل لپاره سي دوی رسنۍ غواړي یا دوی جوړ کړي د دوی موخه متاسفانه ناوړې موخه دي. دوی د خپل ناوړې موخه لپاره د رسنۍ ول پاک نام نه د ژورنالیس ل پاک نوم نه او د ژورنالیزم له اخلاقونه ناوړه ګټه پورته کوي. دوی متاسفانه په تیرو 12-13 کلونو کې نه یوازې په دغه 12-13 کلونو کې بلکې په تیرو 16 کې خلکو ته معلومات په اړول سوي شکل په بدل شکل خلکو ته وړاندې کړي او د خلکو باور او اعتماد نه یوازې په دوی باندې کم کړي، متاسفانه په دې وروستیو کې پر رسنیو باندې هم کم کړي. تشکر نورانی صاحب. چې قدر فکر میکنی واقعا مربوط به اشخاص اسامی ازادي بیان کوم د 13 سال داري یا واقعا نهادی نه شوه؟ خدمت شما عرض کنم که واقعا اشخاص و خصوصا شخصیت های با قدرت با صلاحیت و تاثیرگذار اینا میتونن نقش بسیار خوب داشته باشن. همون رقمی که قسمی که کرو خیلچه گفتن آدم های بدبین به بعض پدیده ها میتونن در صورت دستیافتن به اصطلاح صدمه بزنن بعض پروسه ها را. ما این تا اینجا را که رسیده ایم نتانیستن همی اشخاصی که ما شما فکر میکنیم که یک تعدادش مخالف بودن نتانیستن یا نمیخواستن که بزیدش امیال من تایید میکنم گپای کروخیل چه و امی هر دو برداشتشانه که در وضع موجود حلقه ها یا علاقات یا اشخاص که هیچ گونه علاقمندی و هیچ گونه اعتقاد به آزادی بیان و سایر آزادی های مدنی ندارن، هم داریم و کسایی که طرفداریه پدیده بسیار خوبه که لازمه دموکراسی لازمه آزادی است هم موجود هستند. و گپ دیگه شون هم تایید میکنم که رئیس جمهور افغانستان آمد کرزی
واقعا مدافی بسیار خوبه برای آزادی بیان بوده، برای این نادیده نشدنش این روندی که طالب چی شد. من مثلا دو حرکت یا دو اکت رئیس جمهور افغانستان بسیار بسیار اثرگذار میدانم. یکی ای که در طول این 13 سال با آدرس چی ها که گفته نشد در رسانه ها، فقط تبسم کرد، جواب گفت و هیچ وقت یک وزیر اطلاعات فرهنگه یا مثلا سارن ولیره یا یک کس را مثلا بر شکایت نکرد که این آدم مثلا کشکو که از خاطر که از چوکات بیخی بر اومده، در حالی که بسیاری ما اهل مطبوعات و اینا خبرنگارا ما میدانیم که بسیاری از به اصطلاح امی امسنگرای ما، امرزمای ما و یا کسایی که در یک کشتی بایشان هستیم، صاحبان رسانه، کارمندای رسانه، بعضش دقیقم چی نمیکنه، صحبت نمیکنه و خوبترین برخورد یا اکت دیگه که جناب کرزی انجام دادن دمی چند ماه پیش، یک تعداد قابل توجه خبرنگارا را که بنابر تخطی هایی کرده بودن به خاطر اشتباهات کرده بودن فرمان عفوشان صادر کرد که اینمی ها از امی جنجال خلاص شد. و دیگه یک چیز دیگر هم خدمت پس بر میگردم برای کارو خیلی سب چون را مزل مکره ده بودی دی بیان پا ازاده ای که چون را پاتی ده تر دیر حد پوری تیر و دولس و کارو یا دیوی لسیز مزل از فکر کوم ډیر یو ښه او قوي مزل او کومنګ د قانوني پاړه راوخلو، کومنګ د رسنۍ او د کمیت له لحاظ راوخلو، کومنګ د کیفیت له لحاظ راوخلو، از فکر کوم تر ډیره حده پورې په دغه برخه کې ښه مزل سوي او رسنۍ په دې توانېدلې دي چې د خلکو په زړونو کې ځای پیدا کړي. کله چې من نن ورځ له 200 کالو مخکنی سره پرتلکو زه په ډیر جرأت باندې ویل سم چې یو وخت د افغانستان د خلکو د معلوماتو تکیه په څو بهرنۍ رادوګانو باندې و، او نن موږ تاسو په افغانستان کې په لزګونو رسنۍ او لسلو نه زیاتې فیصله یوازې رادوګانې په 500 په شاوخوا کې موږ تلویزیون لرو، من په اژانسونه لرو، منګه په اصلا په زرګونو اته چاپی رسنی لرو، دا اصلا لتیر وخت سره د مقایسه وړ نه ده. نو د مونږ تاسو دغه مزل زب کر کوم ډیر سم مناسب نه واځي په دغه برخه کې مزل سوي، په تخنیکی کی لحاظ ډیر ښه مزل سوي، په د ژورنالیستیکي یا د روزن لامل چې سړی وي 12 کال مخکې په دغه کچه مونږ تاسو روزل سوي ژورنالیستان درلودل چې هغوی ته د افغانستان ګټې مهمې وي، متاسفانه په هغه وخت کې ډېرې کمې وي. یعنې په دغه ټولو برخو کې کار سوی، په هغه برخه کې څه کار نه ده سوی. زه فکر کوم چې اوس د وخت هغه د معلوماتو ته د لاسرسۍ په برخه کې باید نور هم ډېر کار وسي. د اوس قانون ګمان کوم د پاس کېدو په حال کې متاسفانه چې دوه درې کلونه کېږي چې په دغه برخه کې د ژورنالیستانو مبارزې دوام لري، او هغه شی چې اوس مهال دغه سی ټولنې لپاره چې د فساد په اړه خلک چغې وایي، دلته ډیری داسې مسایل دي چې ژورنالیستانو ته لاسرسی نه لري. که چیرې په حقوقي پلوه او د هغه یو داسې تضمینونه ولري چې دوی وکولای شي دغه ډول معلوماتو ته لاسرسی پیدا کړي، زه فکر کوم دوی به نور هم په خپله ټولنه کې ځای پیدا کړي. یو خو اوس موږ په ولسمشر وغږېدو یا څو محدودو کسانو باندې په ټوله کې د حکومت ونډه په د بیان د ازادۍ په ټینګښت کې یا ورکړه کې څومره یې بولی؟ مثال د اطلاعات کلتور وزارت یې تر یوه حده پورې کله چې د حکومت د اول کس اراده مهمه وي او هغه طبیعي ده چې بیا په د حکومت په نورو چارواکو باندې او په نورو ادارو باندې هم تاثیر لري، چې دا تاثیر زه فکر کوم مثبت یې ګڼو. اما ډیری داسې مشکلات شته چې په دغه برخه کې یعنی هغه فرصتونه چې موږ تاثیر درلودل زه فکر کوم موږ له هغه فرصتونو نه لازمه ګټه وانخیسته. یعنی موږ به ډیر څه کولای شو، نور هم ډیر څه کړي وای. همدا خبره همدا پوښتنه نوراني صاحب تاسو ته وړاندې کوم، زیات
ژورنالیستا مده خپل به باور سنګه اطلاع وزارت اطلاع او کلتور به می خبرنګار او ژورنالیستا هم را می بودن اله ازادي بیان ازیکره بهتر تر می بود وازی خوب تر می بود قوی تر می بود و د مورید آینده ش زیات نگران نگرانی وجود نمی داشت بګه اطلاع او کلتور وزارت اطلاع او کلتور زیات هم را نه بود در بخش ازادي بیان او در بخش ازادي مطبوعات هتا قبول می کړی ما یک اندازه متفاوت تر می اندیشم ده ای جای شک نیست که وزارت اطلاعات فرهنگ مثلا در موارد معین نتانسته که بسیار به شکل خوب حمایه بکنه و اینا به خاطر او هم دستنگیهاش بود و عدم امکاناتش بود چه پولی و چه امکانات زور و قوت حکومتی به طور مثال خشونت اگر علیه یک ژورنالیست صورت می گرفت وزارت اطلاعات فرهنگ فقط همه قدر می کرد که به مقامات قضایی و قضایی و امنیتی مراجعه بکنه تا از حقوق زود دفاع شوه و خاطی به جزای خود برسد. اما اینم خدمت شما عرض بکنم که وزارت اطلاعات فرهنگ حداقل چند کاری که مفید واقع شد انجام داده. یکی در آغاز حکومت موقت ساختن اونم در زیر نور علیکن که در وزارت نه موتری بود نه او همطوره که در کروخیل شاید تشریف داشتنده و روز شنبی تجدید برق نبود موتر نبود وسایل نبود و بدون از اینکه حتی قانون مادر وجود داشته باشه. یعنی اموجم من نمیدانم گپ خود وزیر اطلاعات فرهنگ بود یا کدام بزرگوار دیگه گفت گفت قانون رسانه های افغانستان دختر است که پیش از مادر خود تولد شده. به این معنی که پیش از قانون اساسی پیش از قانون اساسی ساخته شد تا اینمی زمین ساز باشه برای فعالیت ها. صحیح. و چرا مثلا امی کار بدعت به اصطلاح چی شد که پیش از این قانون اساسی قانون مادر است او تسجیل میکنه. اما یک تصور عمومی وجود داشت که این قانون اساسی چون این نظام تعیین بود از طرف جامعه بین المللی و خواست مردم میکه در بان جمع شده بودن و از طرف خود مردم ما که فکر میکردن که بعد از زجرا و این نظام های بسیار قید باید مردم ما مزه آزادی و دموکراسی هم بچشن و اینال برتان بگویم که خود ساخته شدن از یک طرف و دیگه اون چی بسیار مهم است. ما خود مدت مثلا چندین ما سرپرست ریاست نشرات هم بودیم سرپرست معینیت نشرات هم بودیم یه روزا شده که ما خودم به طور مثال دو تا سه تا رادیو رو در یک روز امر دادیم یا نشریه های چاپی دادیم. این مدت کمی که یک ما یک جای یک ما یک جای دمی استقامت ما سرپرست بودیم. یعنی قوانین موجود دست و پاگیر نیست. به طور مثال شما هر برادر دیگه ما هر هموطن ما اگر بگوی یک برادر ما یک مجله میخواییم چاپ کنم کسی برش نمیگه که ولا ضرور نیست یک عالم داریم یک بیش از یک هزار نشریه داریم. ما میگم یه مق داره و خیرم و این یعنی قوانین همی پروسه گرفتن یک رادیو یک جوازش و همی جواز بسیار ساده و آسان شده که خودش یک کار در راستای خودش یک کار از طرف وزارت اطلاعات فرهنگ شده در حالی که در سابق به اصطلاح حرکات گپای اکتای یا فرض میکنیم عملیات پراتیکی بود که در نیم رای یک آدم دل زده می شود. تشکر کاروخی صاحب. زیدی نور وی وی در ازادی دیر در بیان ازادی پی او دول تر اندازی دیر زیاد دا یا پی بندوبار دا آم کلمه دا دا یو چه زیانی مرد ولی دا هر چوک هر چو وی لکه مثلا لوران دی نورانی سبولی سوز دا اول اسم شرپ سی دیر دست شین دا غزمک تا سی ملگری کیسا وی واقعیت نلدی یا پا حکومت سی یا پا اشخاص سب سی حتی توحین نو دا شین دیر زیاد دی خصوصا وز دا طولنی زرسنیم سی راغلی تر کمی کچه پوری رختی هم لیوار خزیان رسون کی گرنه یا تر اندازی زیاد دا سی یا کنترولی مثلا لکنترول ہوتی دا پا طولن که یا پا زون که هر اقت سی پا چوکات که ونو سی او هغه د قوانینو پیسله هغه پولونه واوړي زه فکر کوم هغه زیانمنی کېږي که هغه رسنۍ که هغه حتی دیموکراسي که هغه پیسله چارواکي که هر څوک
په دې برخه کې هغه رسنۍ چې وي واقعا د بیان ازادۍ ته معتقد دي، زه فکر کوم وي ډېر کمې په دې په اسلام متضرر په خپل ټولنې ته واقع سوي دي، اما هغه رسنۍ چې وي د افغانستان ګټې د خلکو په اسلام ګټې او دا ورته مهمي، هغه به اسکله هغه په یعنی هتا هغه ژورنالیست یا هغه افغانان که پر رسنیو کې کار کوي او کني کوي، هغه به اسکله ځان ته د دې فرصت زو زمينه مسايده نه کیږي، هغه د داسې او څخ پاره کې هغه د خلکو لپاره مزري او د خلکو په اسلام د خلکو لپاره د ناول پاړي ولري. کدا سوال زل بل رقم کوم مثبت استفاده تر شوی د کوم منفی په دې تیر لاس کول کې بیان راځي تر ډیره حد پورې د خلکو د غږ پر سوالو کې تر ډیره حد پورې د خلکو د حق د غوښتلو په برخه کې د بیان د ازادۍ نه ډیره مثبته ګټه اخیستل شوې، یعنی موږ تاسو متاسفانه ډیر خراب داسې رژیمونه درلودل چې خلکو به حتی خپل غږ نسو پورته کولای، اما که موږ دغه برخې ته وګورو نن هر افغان کولای شي په بدون لکم تشویش نه د خپل غک پورته کی هغه څه چې غواړي هغه له حکومت او غواړي هغه په مقابل کې، حتی د هر چا مقابل کې زه دا ویلی سم چې حتی د هر چا مقابل کې، یعنی که مونږ تاسو ټولنیزو رسنیو ته راسو هلته زه فکر کوم د هر چا مقابل کې هر څه کوي خو خیر په دغه سوي، اما ځینې داسې مسایل چې یعنی هغه د موږ تاسو د کلتور پورې اړه لري تر هغه پورې به موږ داسې رسنۍ لرو چې به زیانمنې هم تمامې شوي. مننه ډېره زیاته په دې هیله باندې چې په راتلونکي کې همدغه د بیان ازادي نور هم بنسټیزه شي او ښه مثبته ګټه ترې واخیستل شي. وخت مو درنو لیدونکو پای ته ورسید، تاسو هم په بخون کې الله سپارو، خپلو میلمنو څخه مننه کوو، دوی ته هم ښه شپه او ښه ورځ غواړو.